کده چا سره د یو ورور حق پاتې شوی دی یو مسلمان، یا د چا سره ظلم او زیاتې کړی د مسلمان سره ظلم او زیاتې کړی، فلیتحلله منها، نو دی دې داغه نه بخنه وغواړي او ځان دې ازاد کړي داغه نه. فانه ليس ثم دينار ولا درهم، نو یاد ساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې داسې ورځ را روانه ده چې هلته به بیا نه دینار او نه به درهم وي، هلته بیا نه روپۍ کار کوي نه زور کار کوي نه بل څه کار کوي. من قبل ان يؤخذ لاخيه من حسناته، مخکې د دې نه چې د ده د نیکیانې واغستی شي د ده نه د رور دپاره. فان لم يكن له حسنات، نو که چېرته قیامت په ورځ بیا ده سره نیکیانې نه وي، اوخذ من سیئات اخیه فطرحت علیه، نو بیا د ده د رور د ګناهونو نه به واغستی شي، هغه به په ده باندې کېښودی شي، نو دی به جهنم ته لاړ شي. د دغې ورځې د راتلو نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که د چا سره دې ظلم او زیاتې کړی نو ځان ترې آزاد کا، که د چا حق د سره وي دا حق واپس کا، مخکې د دې نه چې نه به دینار وي په هغه ورځ او نه به درهم. او داسې عدل به کېږي په هغه ورځ د قیامت په ورځ چې کله د ظالم او مظلوم راوستی شي دواړه، یو هغه چې ظلم یې کړی دی بل هغه چې چا سره ظلم شوی دی، نو د دې ظالم د نیکیانې به راواغستی شي او دې مظلوم له به ورکړی شي. اوس دا معمولي خبره مه ګڼئ چې بده اسانه خبره ده وشو، یعنی هغه یوه موقع چې تا ته میلاو شوي وه په دنیا کې د نیکیانو کولو، هغه نیکیانې تا نه داسې لاړې، داسې وړه خبره ده. او بله موقع بیا نشتي چې ته واپس شي دنیا ته، دا څومره لوی تاوان دی. یو د الله بندگی کول د دې توفیق هر چا ته نه میلاوي، او چا ته ټک خطا، یعنی یو سړي ټک خطا بندگی د الله کړې ده او هغه ته واغستی شي بل چاله ورکړی شي، د څومره لوی تاوان یې وکړو په هغه ورځ باندې. نو که اوس چېرته دا سړی دا ظالم د ده سره نیکیانې نه وي، نو داسې هم کېدای شي د ده سره نیکیانې نه وي، نو بیا به داسې کېږي چې د هغه مظلوم د بدیانو نه به واغستی شي او په ده به ور واچولی شي، نو د هغه بدیانې به کمې شي، د ده هغه به ډېرې شي، دی به پکې جهنم ته لاړ شي. نو دا هم وړه خبره نه ده.